اوس په د کلام لپاره بلنه ورکوم احسان الله احسان صاحب ته چې هغوی راشي او خپل کلام زموږ سره شریک کړي. احسان الله احسان. د اواز ملکان ملګرو ټولو ته سلامونه. او یقینا چې سختریز غونډه ماحول د اختر نږدې تر شوی دی د سواد د سین غاړه او بای مازیګری او بیا د میانو هوټل هم پکې د سکون د روح غذاګانې دي هم پکې د جسم غذاګانې ډېر عاشقانه ماحول دی ډېر ښایسته ماحول دی او د دې لپاره چرچل چې کوم دی بلا کلونه وړاندې ویلي د دې سواد هغه ته ختلو ټکټ ته او هغه وایي چې بای دا علاقه چې وکتله نو چې د دې علاقې خلک به ټول چې کوم دی دا به شاعراني ځکه چې دا یو ښایسته ماحول دی شاعر چې دا د ښایستونو ترجماني وایي یو خطبه درته ویم چې وایي یوازې د ملا نه بس پیرني د هر چا خوښه وي یوازې د ملا نه بس پیرني د هر چا خوښه وي او ورک دی بوډا توب شي دا ځواني د هر چا خوښه وي یوازې د ملا نه بس پیرني د هر چا خوښه وي ورک دی بوډا توب شي دا ځواني د هر چا خوښه وي او څه به شي خوشحاله دا سړی نیستی ځپلی دی او څه به شي خوشحاله دا سړی نیستی ځپلی دی او کېږي په دولت کې نیمستي د هر چا خوښه وي کېږي په دولت کې نیمستي د هر چا خوښه وي ژوند مدام به د په ګلو کې تېرېږي که صفت لري د شاتو د مچۍ او د ګونګټ عادت چې خپل نه کړې نادانه د ګونګټ عادت چې خپل نه کړې نادانه بیا غونډاري برغړې د ګندګۍ. نوې غزل مې لیکلی دی وایي پښتانه جوړې بدل شو اوس قصې لاړې بدل شوې پښتانه جوړې بدل شو اوس قصې لاړې بدل شوې روغې جوړې کولې جرګې لاړې بدل شوې او اخلاص وتو لزلونو لباسي مینې خرڅېږي اخلاص وتو لزلونو لباسي مینې خرڅېږي چمرام ته پې رسېږي اسجدې لاړې بدل شوې اخلاص وتو لزلونو لباسي مینې خرڅېږي چمرام ته پې رسېږي اسجدې لاړې بدل شوې د شملو هندوانو خپلو کې ورانه و متلو د شملو هندوانو خپلو کې ورانه و متلو هندواني دی بدل شوي که شملې لاړې بدل شوې او دا چې ګډې وډې وایي دا زلمی تعلیم یافته دی دا چې ګډې وډې وایي دا زلمی تعلیم یافته دی تربیت ورسره نشته چې اجرې لاړې بدل شوې دا چې ګډې وډې وایي دا زلمی تعلیم یافته دی تربیت ورسره نشته چې اجرې لاړې بدل شوې او مخکې بره به په سر وه اوس یې کوزه په اوږو ده مخکې بره یې په سر وه اوس یې کوزه په اوږو ده د پښتون په خپله سیمه لوپټې لاړې بدل شوې او مخکې بره یې په سر وه اوس یې کوزه په اوږو ده د پښتون په خپله سیمه لوپټې لاړې بدل شوې او نن بچي او پلار ته ووي مړه ته په څه پوهېږي نن بچي او پلار ته ووي مړه ته په څه پوهېږي غلې کښېنه احسانه اندازې لاړې بدل شوې